تیوی سواد د خیبر پختونخوا د چترال سیمې انار ځنګړې خوند او شهرت لري. مقامی خلکو نه علاوه د دې سیمې ته د سیل لپاره تلونکي سیلګري هم دا انار اخلي او د ځان سره یې د تحفې په توګه هم اوړي. تفصیل دا طاهر سلطان خیل په دې رپورټ کې. انار هغه میوه ده د کوم ذکر چې په قران شریف کې بیا بیا راغلی دی او دا میوه د خیبر پختونخوا د ډیرو سیمو نه علاوه د چترال چمرکن کې په لوی مقدار پیدا کیږي. دلته د انار لوی لوی باغونه دي او د دې میوې سیزن د ستمبر نه تر نومبر پورې وي. میرا نام محمد وکیل شاه ہے، میں چترال کا رہنے والا ہوں اور یہ ہمارے باغ کا انار ہے اور ہم اس سے ہر سال لاکھوں کی مالیت میں انار بیچتے ہیں اور سیاح ہمارے ہاں یہاں آتے ہیں اور یہاں آ کے انار ہمارے سے لے جاتے ہیں. ہمارے حکومت سے التجا ہے کہ ہمارے ان اناروں باغ انار کے باغوں کے لیے کوئی کھاد اور ادویات کا بندوبست کریں، اس سے ہم انار کے پیداوار میں اور بھی اضافہ کر سکتے ہیں اور اسے بیشتر ممالک میں ہم بیچیں گے. دلته ستره او سپین دواړه قسم انار په لوی کچ پیدا کیږي. دا انار باغ لکه د نورو میوو د باغونو په شان پټو مینځ کې نه کرلی شي، بلکې د پټو په غاړو غاړو په پوله ولاړ وي چې ترتیایي زمینداران فصلونه هم ترلاسه کوي او دا انار ونې د میوې نه علاوه د شپول کار هم ورکوي. د چترال خاوره ډیره خیرازه ده او د دې واضح مثال دغه انار دي. د چمرکون دغه باغونو د پاره حکومت د سری او د دوایانو بندوبست وکي نو دغه پیداوار نور هم زیاتې دی شي. د کیمرمن احتشام الحق سره طاهر سلطان خیل، مشرق ٹی وی، چمرکون، چترال.